السلام علیکم. په دې ویډیو کې چې کوم دی د یونیورس باره کې مختصرا خبره کوم. دې ته موږ وایو کائنات هم ورته موږ وایو. صحیح شوله که نه؟ الله پاک چې کوم دا کائنات پیدا کړی، کوم یونیورس پیدا کړی دی، په دې ویډیو کې به د دې مختصرا جایزه اخلو چې په دې کې زموږ سره څه شي. صحیح شوله؟ ها، نو سټارټ اخلو د سټار نه. دې ته موږ په پښتو کې وایو ستوری. سټار څه ته وایي؟ دلته ما لیکلي دي چې ویچ پروډیوس لایټ. سټار مونږ هغه ابجیکټ ته وایو، هغه باډي ته وایو چې هغه لایټ څه کوي، پروډیوس کوي، پیدا کوي. اگزامپل کې ما لیکلي دي سن. مونږ ورته وایو نور ورته وایو. صحیح شوله که نه؟ دا ځان له یو سټار دی، یو ستوری دی، ځکه دا لایټ پروډیوس کوي. په دې کې څه کیمیکل ریاکشن کېږي، د هغې د وجې چې کوم دی دا څه کوي، لایټ پروډیوس کوي. او تاسو وینئ په ډے ټایم کې چې کوم دی دغه نور چې کوم دی دغه سن چې کوم دی دا څه کوي، لایټ پروډیوس کوي او هغه موږ ته څه کوي، راځي. صحیح شوله که نه؟ ها، دا خو زموږ سره سټار. بل زموږ سره دی پلانټ. پښتو کې ته موږ ته څه وایو؟ موږ ته وایي سیاره ورته موږ وایو. څه ته وایو؟ موږ ته سیاره وایو. صحیح شوله که نه؟ دا څه ته وایي؟ gaseous body which revolve around star. او دا زموږ سره gaseous body څه وي؟ زموږ سره هارډ هم وي او gaseous هم وي، دواړه وي. او دا زموږ سره تاویږي د څه نه؟ د سټار نه. د څه نه تاویږي؟ د سټار نه، د ستوري نه تاویږي. صحیح شوله؟ اگزامپل کې ما لیکلی دی ارت، ځمکه. دا یو پلانټ دی، دا یو سیاره ده. داسې خو زموږ سره ډېرې سیارې دي، خو دا انور چې کوم دی دا یو ځان له څه ده، سیاره ده، یو پلانټ دی. او موږ تاسو پکې خپل ژوند کوو، موږ پکې اوسېږو. دا یو سیاره ده. صحیح شوله که نه؟ لکه فار ایگزامپل دا زما سره څه دی؟ دا زما سره دی سن دی. څه شی دی؟ سن دی، سټار دی. او دا زما سره ځمکه ده. څه ده؟ ځمکه ده. نو دا ځمکه چې کوم دی دا دغه شان د دې سټار نه تاویږي، خپل چکر کوي. صحیح شوله که نه؟ ها، بل زموږ سره دی ګیلکسي. اوس ګیلکسي څه ته وایي؟ ګروپ آف سټارز. او چې کله زموږ سره دا سټار رايوځای شي، د ګروپ جوړ شي، یو غونچک جوړ شي، دغه ته بیا موږ وایو ګیلکسي ورته موږ وایو. څه ته وایو؟ ګیلکسي ورته موږ وایو. اگزامپل کې ما لیکلی دی ملکی وی. دا موږ او تاسو چې په کوم ګیلکسي کې اوسېږو که نه، د دې نوم زموږ سره دی ملکی وی. ګوره زموږ سره ګیلکسي چې کوم دی هغه بلاشي مقدار کې دی. آی تھنک زموږ سره په دې یونیورس کې 300 بلین چې کوم دی هغه دغه دی، دا ګیلکسي زموږ سره موجود دي. صحیح شوله که نه؟ خو دا موږ تاسو چې په کوم ګیلکسي کې اوسېږو، موږ تاسو پکې ژوند کوو، د دې نوم زموږ سره دی ملکی وی. صحیح شوله؟ ګوره دلته موږ سټار ووایو که نه؟ په سټار کې موږ اگزامپل ووایو د سن. دا ځان له یو سټار دی. ګوره اوس زموږ سره بلاشې سټاران دي، زموږ سره بلاشې چې کوم دي ستوري دي، خو دا نور پکې ځان له یو ستوري دي. او دا هم چې کوم دي دا یو کچ ستوري دی. د دې نه غټ غټ چې کوم دي زموږ سره ستوري موجود دي. تاسو ګوره د دې سن اندازه ولګوئ دا زموږ سره څومره غټ دی. موږ دلته پلانټ ووایو که نه؟ پلانټ اگزامپل کې ما ارت ووایي. اوس چې کله دا ځمکه نه ده، دا تاسو 14 لکه چنده کوي. څومره؟ 14 لکه چنده. نو دې زموږ سره دا یو سن جوړېږي، دا یو سټار جوړېږي. اوس زموږ سره تاسو ته ما ووایي چې د دې سن نه زموږ سره غټ غټ ستوري موجود دي. نو تاسو د دې نه اندازه ولګوئ چې دا یونیورس زموږ سره څومره غټ دی. صحیح شوله؟ ها، ګیلکسي کې موږ ملکی وی. اوس د ملکی وی باره کې چې کوم دی ډیټیل سره خبره کوو چې دې لیک زموږ سره څومره دی، دا ملکی وی زموږ سره څومره غټ دی. صحیح شوله؟ ګوره څنګه چې مونږ عموما په عام روټین کې چې کله مونږ میجرمنټ کوو، مونږ د یو شي پیمایش کوو، نو مونږ یا میټر یا کیلومیټر یا مطلب ماس مونږ میجر کوو کیلوګرام کې. تاسو ډاکټر ته تاسو کې چې دې ځای نه پلانټي ځای پر څومره ډسټنس ته مونږ وایو، دومره کیلومیټر یا میټر. صحیح شوله که نه؟ دغه شانتي چې کله مونږ د ملکی وی لینث فایند کوو، میجر کوو، نو مونږ دغه یونټ بیا مونږ نه یوز کوو، ځکه دا زموږ سره ډېر کچ یونټ دی بیا د هغې دپاره. نو موږ دلته یو یونټ یوز کوو، هغې ته موږ وایو لایټ ایئر ورته موږ وایو. د دې په تھرو باندې موږ دغه لینث څه کوو، میجر کوو. اوس لایټ ایئر چې کوم دی دا څه ته وایي؟ اوس دا وایي لایټ ایئر موږ سره برابر دی د 3×10⁸ میټر پر سیکنډ. دا زموږ سره دی نیومریکل ویلیو ده چې لایټ ایئر د څه برابر. اوس دا لایټ ایئر نه دی، دا زموږ سره ورکوټې ګورئ سپیډ نه دی، دا دومره تیز سپیډ دی چې دا په یو سیکنډ کې 7 ټایم. څومره؟ په یو سیکنډ کې دا زموږ سره
7 ټایم چې کوم دی دا د ارت نه تاویدي شي، یعنی په یو سکند کې دا و چکرې د ځمکې نه وخلی شي. نو تاسو د دې سپیډ اندازولای وي دا سره څومره تیز سپیډ دی. اوس 1 لایټ ایئر څه ته وایي؟ اوس په دې وپوهیږم چې دا فار ایگزامپل دا یو پوینټ دی، د دې نه تر روان شي په لایټ ایئر سپیډ باندې، په عام سپیډ نه، دا مونږ چې په دې نه په لایټ ایئر سپیډ باندې. او مونږ وایو چې لایټ ایئر چې کوم دا څومره تیز وي، تاسو اندازه ولګوله چې کله تاسو دې پوینټ نه روان شي او فار ایگزامپل تاسو راغلئ دې پوینټ ته، دې پوینټ تاسو راغلئ په لایټ ایئر سپیډ باندې، او تاسو څومره مطلب یو کال 1 ایئر تاسو مزل د یو پوینټ نه روان شوي او د بل پوینټ ته ورسېدي، مطلب تا 1 ایئر مزل ته وکړو کوم پوینټ ته ورسېدي، دغه زموږ سره 1 لایټ ایئر دی. د لایټ ایئر په سپیډ باندې روان شولي د یو پوینټ نه، او یو کال مزل دی وکړو او کوم پوینټ ته ورسېدي، دغه زموږ سره 1 لایټ ایئر دی. صحیح شوله که نه؟ اوس زموږ د ملکي وې د دې لینک څومره تاسو ته پته شته؟ دا زموږ سره 100 لیک لایټ ایئر دی. څومره؟ 100 لیک لایټ ایئر. دا مطلب شو چې کله تاسو ملکي وې ته وردننه شئ او د هغې د سټارټ پوینټ نه تاسو روان شئ په لایټ ایئر سپیډ باندې، او چې کله تاسو 100 لیک ایئر تاسو مزل په هغې کې وکړئ، تاسو به د هغې بل پوینټ ته ورسئ. دا په عام سپیډ باندې نه یادو، دا زه یادوم په دې لایټ ایئر سپیډ باندې. او تاسو ته ماله دې سپیډ اندازه تاسو ته ما ووایي چې یاره دا زموږ سره په یو سکند کې 7 ټایم دا د دنیا نه د ارت نه تاویدي شي. نو تاسو د دې اندازه ولګوئ چې یاره زموږ دا ملکي وې، زموږ چې کوم دا ګلیکسي ده دا څومره غټه ده، او زموږ سره دا یو ګلیکسي نه ده، تاسو ته ما وایي زموږ سره 300 بلین زموږ سره چې کوم دی هغه ګلیکسي وي. اوس د دې ملکي وې ګلیکسي سره خواته په ګاونډ کې یو بله ګلیکسي ده، هغې ته موږ وایو انډرومیډا ورته موږ وایو. صحیح شوله که نه؟ اوس هغه ګلیکسي د دې نه په 2 چنده چې کوم دی هغه غټه ده، د دې موږ اندازه ولګول چې دا څومره غټه ده، نو چې دې سره کومه خواته ده انډرومیډا، هغه به د دې نه څومره غټ تاسو اندازه لګولی شئ. صحیح شوله که نه؟ ښه، اوس بل زموږ سره چې ګروپ اف ګلیکسي، او چې کله زموږ سره دا ګلیکسي راوځي شي دا موږ سره جوړوي کلسټر. څه جوړوي؟ کلسټر چې کوم دی جوړوي. ښه، او ګروپ اف کلسټر دا زموږ سره چې کوم دا کلسټر بیا د ګروپ راوځي شي دا موږ سره جوړوي سوپر کلسټر. څه جوړوي؟ سوپر کلسټر. او چې کله دا سوپر کلسټر د دې چې کوم زموږ سره کوم په لاس کې کوم ګروپ جوړ کړي، کوم غونچک جوړ کړي، هغې ته بیا موږ څه وایو؟ موږ ورته یونیورس وایو، کائنات ته موږ وایو. ګوره دا ناسا والي دي دوی چې کوم هغه ټیلیسکوپ لېږلي جیمز ویب ټیلیسکوپ. صحیح شوله که نه؟ هغې کې چې کوم دی دوی چې کوم دا یونیورس دوی چې کوم میجرمنټ کړی، دوی ویلو چې یاره هغې ته دوی ویلو ابزرویبل میجرمنټ. څه ته ویلو؟ ابزرویبل. هغوی چې کوم دا میجرمنټ کړی که نه، هغوی وایي د ابزرویبل میجرمنټ داسې دی لکه په یو صحرا کې چې په یو غټ دشته کې په یو صحرا کې سي یوه دانه، څومره؟ یوه دانه. او هغوی اوس هم چې کوم دی د هغې څه کوي؟ میجرمنټ کوي چې د کائنات زموږ سره څومره سپریډ دی، مطلب دا څومره غټ دی. هغوی چې کوم میجرمنټ کړی دی هغوی مطابق هغه داسې دی لکه په یو غټ دشته یو صحرا کې یوه دانه. نو په یو صحرا کې تاسو ته یوه دانه ښکاري، تاسو سوچ وکړئ، نه ښکاري انسان ته. نو دغه شان تاسو اندازه ولګوئ چې زموږ سره دا یونیورس دا کائنات څومره غټ دی. اوس چې دا چا جوړ کړی دی نو هغه ذات څومره غټ دی. صحیح شوله؟ نو په دې ویډیو کې مختصرا د یونیورس باره کې چې کوم دی هغه موږ ذکر وکړو. نو امید کوم چې تاسو په دې باندې پوه شوي.